मुतहदा अरब इमारात के द वेदो कारोबार कौन की भी वीडियो था हुई कि द पाकिस्तान द कारकुन को पर तक के कानूनी मसले पैदा हुई जकचे बगैर कानूनी होगा द जुन कौन कुछ मेरा ज्यादा हुए न हुकूमत द वेदो पॉलिसी सख्ता खड़े चाद इमारात यो पर वीजा लगी दिली आया अगर पे इमारात के मौजूद दे या दा द इमारात ना बाहर दे कई इमारात के मौजूद और आगा वीजा कैंसिल कर वहाँ खुदा हर सलेगी कई सड़े दे दे मल्क ने चिकम दे नो काल द्वा लस मख के तले किली था आओ वज दोबारा रात तक वाली दागे पारा दग तरतीब दे चे आगा विजिट वीजा हो कि इमारात तराशी इमारात के दर नब्याद आगा द हर किस्म वीजा चे आगा लगे नो आगा लगी د دغه کپنه پیارو بیو ویډیو ته ویلی د ویزو کار ډیر ټینشن والے دی ځکه چې زیاتره مسافر په قانوني خبرو نه پويږي د جرمانی ور پسې لګي دی وی د امارات حکومت په ویزو نه لرونکو درنه جرمانی لګوي اصل کې د فاینز دا شي د دیو جن راشي چې یا اکثر په دوی باندې ورسټې راشي یا په دوی ویزه ختم شي یا ویزټ ویزو باندې راشي خلک نو دلته بیا رینیول ونه کې نو پاغو باندې فاینونه سٹارټ شي نو دا څه د افغان او څه د ټینشن خبره نه ده د دې سمپل طریقه ده بس د دوبۍ د پاره دا قانون دی که پتا باندې چاته فاین راشي نو د هغې د پاره دا قانون دی چې امر سینټری دی هغې ته به ته لاړ شي هلته به ته ټایپنګ وکړي محکمه به وکړي د پاکستان یو وکیل چې اوس د ویزو په کپنې کې کار کوي ویو ویډیو ته ویلي چې قانون هر ځای خو اصل خبرې عملي کول دي او دلته عملي کیږي نو خلکو کیار ده که څوک دلته اوورسټی شي نو هغوی له اوله کوشش کوي چې یاره د پاین په شکل کې امپوز کړي بیا که څوک هغې د معافۍ دپاره اپلیکیشن وکړي نو هغوی ورسره ګزاره کوي معاف کوي ورته ځکه چې هغوی ته هم پته دی چې دلته خلک دا مزدور کاره خلک دی مزدورۍ له راغلی زیاتره ویلی کیږي چې د آزاد ویزو نه د کپنې ویزه خوي خو بیا ویډیو ته یو مسافر ویلي چې زیاتې پیسې په آزاد کار کې ګټل کېدی شي خو ځان به قانون ته برابره وي په زما خپل تجربه خو دا ده چې زه راغلی یم زما شل کاله وشو ما یوه ورځ هم د چا په انټر کې کار نه دی کړی د اوله ورځې نه په آزاده ویزه باندې کار کوم او بس ځان له اول وخت کې ټیکسیان آزاد وو هغې کې هم ټیکسي کې هم څو ورځې تیرې کړې او بیا هم ځان ته یو ډمپر پیدا کړی هغې کې آزاد مزدوري کوو بلډنګ مټیریل سپلای کوو په رسنیو او میډیا رپورټونو کې د ویزو په کاروبار کې د درغلې او دوکو په حقله ویو ویډیو ته ویلي شوي چې ډېرو مسافرو نه فراډیانو پیسې وخلي وطن کې داسې کیږي څه خلک شته دی چې هغه بیا په دې باندې نه صرف پیسې مقصدی د غریب سړي حق هم وایي او د ملک بدنامي هم کوي د غیر سرکاري شمیرو تر مخه په عرب اماراتو کې د جنګونکو پاکستانیانو تعداد 2 میلیونه نه پوسو ته رسیدلې چې پکې زیاتره په سختو کارونو بوخت دي چې کله د ویزو په مسلو کې اخته شي نو په کلونو کورونو ته تګ نشي کوي او دلته په پټه جون تیرولو مجبور شوی دی عرفان بهادر وایس اف امریکا ڈیوا UAE